الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم باب في النهي عن استقبال القبلة بغائط أو بول. امام ترمذی رحمه الله د ابواب الطهارة متعلق احادیث محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ذکر کول. نو دی بابونو کې امام ترمذی رحمه الله د استنجا متعلق آداب او احکام ذکر کول. دا بل باب دی چې د قضاء حاجت د مسائل سره تعلق ساتي او په دې کې چې د بعضی د مکان سره تعلق ساتي او بعضی د مکین سره تعلق ساتي. په دې ابواب کې دا به د سبب دی چې دا د مکان سره تعلق ساتي د ځای سره تعلق ساتي. باب فی النهی باب دی په بیان د منع کې عن استقبال القبلة بغائط او بول، د مخکولو نه قبله طرف ته په غټ او دسماتي سره یا په وړو کې او دسماتي سره. انسان چې کله غټ او دسماتي کوي یا وړو کې او دسماتي کوي نو قبله ته مخکول چې دی د دې نه منع په احادیثو کې راغلی ده. د باب کې چې د امام ترمذی رحمه الله غائط لفظ ذکر کړی دی. غائط څه ته ویل کېږي؟ علماء د غائط چې د یو څو معنی لیکلي دي. یو غائط ویل کېږي قضاء حاجت ته، انسان چې خپل حاجت پوره کوي او د اسمات کوي دغه تم غائط علماء ویلي دي. دریم غائط په ځمکه کې یو جوړ ځای ته ویل کېږي او دریم غائط هغه مکان ته ویل کېږي او غائط هغه ځای ته ویل کېږي چې د قضاء حاجت لپاره تیار کړی شوی. دا درې واړه معنی مراد کېدلی شي. خو دلته د کومه معنی مراد ده؟ دلته غټ او د اسمات مراد ده. کله چې انسان غټ او د اسمات کوي نو هغه په کار داري چې قبله ته مخامخ کینني. په دې مسله کې چې د علماو اختلاف دی او دا مسله چې د علماو په خپل کتابونو کې تفصیلی او مفصل ذکر کوي. موږ به د الله په توفیق سره د اختصار ذکر کو او کوم چې راجح مذهب دی داغه به اصول دلایل وایي. د مقابله کې چې د باب کې چې کوم حدیث ذکر دی نور احادیث هم راغلي دي نو د اختلاف د آثار د وجنه په انظارو کې اختلاف واقع شوی دی. آثار مختلف راغلي دي نو د علماو نظرونه په دې کې مختلف دي. شارح د مسلم امام نووي رحمه الله هغه چې په دې مسله کې شپږ مذاهب ذکر کړي دي او نور علماو چې د و مذاهب ذکر کړي چا اته مذاهب ذکر کړي. موږ دا ټول مذهبونه ذکر کو. اولنې مذهب په دې کې د علماو دا چې لا يجوز الاستقبال والاستدبار مطلقا، قبله ته مخامخ کېناستل او یا قبله ته شاکول دا مطلقاً منع دي. د مطلقاً معنی دا غټ او د اسماته کوي او که وړو کې او د اسماته کوي، خو د بولو په ټیم کې د غټو بولي او که د وړو بولي نه به قبله ته مخ کوي او نه به چې دی ورته شا کوي. او د مطلقاً معنی دا چې لا فی البنیان ولا فی الصحراوات، نه به انسان په آبادو کې چې دی قبله ته مخ کوي نه به ورته شا کوي او نه په صحراګانو کې قبله ته مخ کوي او نه به ورته شا کوي. دا مذهب په صحابه کرامو کې د ابو ایوب الانصاری رضی الله عنه دی چې هغه راویله د حدیث ته کم چې په دې باب کې امام ترمذی رحمه الله ذکر کړی او دا رای په امامانو کې د امام نخعی رحمه الله، د امام ابو ثور رحمه الله او د بعض احناف هم دا مذهب دی او یو رای د امام احمد بن حنبل رحمه الله هم ده. او دې لپاره دلیل چې دی هغه حدیث الباب دی رسول ذکر کیږي. وصل دا مسله ده چې په دې کې علت د منع او حکمت د منع په دې کې څه دی چې دا منع چې دی د غټو او د اسماتي په وخت کې یا د وړو کې او د اسماتي په وخت کې د قبله نه د مخکولو او د شاکولو نه منع اول راغلی. په دې کې حکمت څه دی؟ نو په دې کې علماو دوه حکمتونه ذکر کړي دي. یو تعظیم الشأن القبله، د قبله چې لوی شان دی نو دغه تعظیم کول. علت د منع څه دی؟ د قبله تعظیم کول، نه به غټ او د اسماتي کې مخ کې او نه ورته شا کې. او دا په دې کې چې علت راجح دی. او دویم علت په دې کې علماو دا ذکر کړی دی چې په دې صحراګانو کې د الله رب العالمین بندگان شته چې هغه د الله بندگی کوي. نو کله چې انسان په صحرا کې ناست دی او قبله ته مخ کوي یا شا کوي نو په دې کې دغه بندگانو چې دی بې عزتي پکې راځي. دویمه خبره دلته اوس دا ده چې علت د منع څه دی؟ علت د منع دا منع ولې راغلی ده؟ دا د کشف العورت د وجې نه راغلی ده که نه؟ دا د انسان نه چې کوم دا خارجي ګرده د وجه نه راغلی. مطلب دا دی چې انسان به قبله ته ولې نه مخ کوي؟ د انسان چې د عورت قبله ته مخامخ یا شا کېږي ته او که نه انسان چې کوم شی نه خارجېږي نو دا چې د قبله ته
مخامخ زی او ته انسان کې نو په شاته خارجيږي نو دا ورته راځي. په دې کې د علماو دوه اقوال دي. یو قول په دې کې دا چې علت ته منع او علت ته کراهت چې دی هغه کشف العورت دی، یعنی انسان چې عورت ښکاره کوي نو دا چې علت ته منع دی. په دې کې د قبلې بې ادبي راځي او بې عزتي پکې راځي چې انسان خپله مخه ایسه یا وروسته ایسه چې د قبلې ته شا کړله یا یې مخه کړله، دا به انسان نه کوي. په دې قول بنا باندې چې دی د جما په وخت کې قبلې ته نه مخکې نه وشا کې، کله چې کپړې اغوندي نه قبلې ته مخکې او نه وشا کې، بلکې شمال او جنوب طرف ته وداږي. دویم قول بده کې دا چې علت د منع او علت د کراهت چې دی خارج دی. انسان چې کوم شی نه خارجيږي دا بول غټ بول د کوواړه بول په دې سره د قبلې چې د بې عزتي راځي او بې احترامي راځي نو علت د منع وي دا دی. والله تعالی اعلم. دا یو قول او مختصر غوندې تشریح له موږ وکړله، دا مو کې موږ ته راجح مذهب کاره کېږي. دویم مذهب په دې کې دا چې الجواز مطلقا، جواز دی مطلقا، مطلب دا چې انسان په صحرا کې دی که په آبادو کې دی قبلې ته چې دی مخامخ کینی که شاکې وته او که مخکې وته، دا هر څه جایز دي. دا مذهب چې د عروه ابن زبیر رضی الله عنه دی، په امامانو کې د داود ظاهري رحمه الله دی او د امام مالک رحمه الله د یو شیخ مذهب دی. او دلیل چې دی حدیث عبد الله بن عمر رضی الله عنه دی او بل دلیل حدیث د عائشه رضی الله تعالی عنها دی. خو لیکن حدیث د عائشه رضی الله عنها چې دی هغه موقوف دی او دا بل حدیث چې ضعیف دی. ابن القیم رحمه الله فرمای چې د عائشه رضی الله عنها حدیث لا یصح، صحیح نه دی او دا موقوف دی په عائشه رضی الله عنها. امام ذهبی رحمه الله فرمای چې دا مکه حدیث د عبد الله بن عمر دا حدیث منکر دی، په دې کې خالد راوی پکې دی. او علامه ابن حزم رحمه الله فرمای چې خالد راوی چې مجهول دی او هغه چې دی الته په حدیث کې نقل کوي د عراق نه او عراق نه سما ثابت نه ده. امام نووي رحمه الله فرمای دلته اشکال دی. اشکال علماء داسې کړی چې امام نووي رحمه الله خو دې حدیث ته حسن حدیث ویلی دی، نو څنګه په علماء جرح کړی ده؟ جواب د هغې نه دا چې کله امام نووي رحمه الله کم حدیث چې حسن نه وي نو هغې ته هم کله چې دی غیر حسن حدیث ته هم حسن وایي. دا په دې کې دویم مذهب دی چې جواز دی مطلقاً، که په صحرا کې که په آبادو کې او که شاکې او که مخکې دا هر څه جایز دی قبلې ته. خو دا مذهب چې کمزوری دی ځکه چې دغه دلایل یې ضعیف دي. دریم مذهب په دې کې دا چې لا یجوزو فی الصحرا و یجوز فی البنیان. انسان چې کله په صحرا کې ناسي نو بیا چې دی جایز نه دی چې انسان مخه کې یا شا کې، او په آبادو کې چې دی انسان مخ کولی شي او شا کولی شي. دا مذهب د امام مالک رحمه الله دی او دا د امام شافعي رحمه الله یو قول دی او دا د امام احمد بن حنبل رحمه الله یو قول دی. امام نووي رحمه الله دا قول چې د مذاهب اربعو کې چې د جمهور ته دی نسبت کړی دی او د دې دلیل چې د حدیث عبد الله بن عمر رضی الله عنه چې مخکې ایکما خبره ذکر کړله دا مذهب من ته کمزور ښکاري کی. اولنې مذهب راځي. څلورم مذهب په دې کې دا دی چې لا يجوز الاستقبال مطلقا والاستدبار يجوز مطلقا. قبله ته مخ کول چې مطلقا ناجایز دي او قبله ته شا کول مطلقا جایز دي. یعنی قبله ته مخ کول مطلقا ناجایز مطلب دا چې په صحرا کې او په بنیادونو په آبادو کې دا ناجایز دي، او استدبار چې مطلقا جایز دی مطلب دا چې دا په صحراګانو کې او کدا په آبادو کې. دا مذهب چې دی علماء منسوب کړی دی امام ابو حنیفه رحمه الله ته چې دا یو روایت دی او دا یو روایت د امام احمد بن حنبل رحمه الله دی او دی حدیث چې دلیل چې حدیث د سلمان فارسی رضی الله عنه دی چې هغه ته کافرانو ویل چې دا پیغمبر تاسو ته هر خبره درخینو د استنجا طریقه هم درخي، هغه ته ویل او من ته پیغمبر وای چې من کله استنجا کوو نو من به قبله ته مخ کوو او د درې کانو په کم باندې چې د استنجا نه کوم. خو لیکن خبره دار چې په بخاری کې او په نورو کتابونو کې سره استدبار هم ذکر دی نو د حدیث نه چې دلیل نیول صحیح نه دی. پنځم مذهب په دې کې دا چې النهي للتنزیه، دا نهي چې دا تحریم د پاره نه بلکې دا تنزیه د پاره ده، دا کار مکروه دی، که چا وکړو جایز دی خو مکروه دی. دا یو روایت د امام ابو حنیفه رحمه الله، یو روایت د امام احمد بن حنبل رحمه الله دی. شپږم مذهب په دې کې دا چې الاستدبار يجوز الاستدبار في البنيان، الاستدبار في البنيان. علماء په شپږم مذهب دا ذکر کړی دی چې جواز الاستدبار في البنيان يجوز مطلقا. استدبار چې په آبادو کې یعنی قبله ته شا کول دا په آبادو کې مطلقا جائز دی. مطلقا مطلب دا دی
شپږم مذهب په دې کې علماو دا ذکر کړی دی چې استدبار چې دی په دې آبادو کې دا جایز دی او په صحراګانو کې چې دی مطلقاً جایز نه دی. په آبادو کې مطلقاً جایز دی او په صحراګانو کې چې دی مطلقاً جایز نه دی. خو لیکن دا مذهب هم کمزور دی، یو قول پکې دا د علماو دی. مذهب په دې کې دا چې التحریم مطلقاً دا حرمت چې دا مطلقاً دی حتی فی القبلة المنسوخه، تر دې پورې چې انسان بیت المقدس ته شایا مخ راځي نو هغه ته دا حرمت چې دی ورځي. او دا چې په ائمو کې د ابراهیم نخعی رحمه الله قول دی، ابن سیرین رحمه الله دی. اتم قول په دې کې دا چې التحریم مختص باهل المدینه ولغیرها یجوز. دا تحریم چې دا خاص ته په مدینه منوره ولاو پسې او د مدینه منوره ولاونه چې علاوه څومره خلک د هغې لپاره د جایز دي چې هغې که قبله ته شاکي او قبله ته مخ کوي. وروسته به چې د دلایل ذکر کیږي او دا قول د امام ابو عوانه رحمه الله دی. په دې کې چې مختلفو آثار راغلي دي، د وجنه امام نووي رحمه الله د امام ترمذی رحمه الله دو بابونه ذکر کړي دي او د وجنه په دې کې چې ګڼ مذاهب راغلي دي، انظار د علماو کې مختلف شوي دي. الله په توفیق سره دا مختصر غونډه تشریح وکړه او په نورو کتابونو کې چې د تفسیر ذکر دی او دلایل هم چې د ذکر دي. باب فی النهی عن استقبال القبلة، باب د بیان د نهی کې د منع کې د مخ کولو نه قبله ته بغایت او بول په غټ او د سمادي سره یا په وړو کې او د سمادي سره. حدثنا سعید بن عبد الرحمن المخزومی امام ترمذی رحمه الله فرمایي چې من ته حدیث بیان کړی دی سعید بن عبد الرحمن المخزومی، هغه فرمایي چې من ته حدیث بیان کړی دی سفیان بن عیینه رحمه الله، هغه د امام زهری مولا نه روایت کوي او هغه د عطاء ابن یزید اللیثی عن ابي ایوب الانصاری، عطاء ابن یزید ابو ایوب الانصاری رضی الله عنه روایت کوي قال هغه فرمایي قال رسول الله چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي اذا اتيتم الغایت کله چې تاسو راتله کوئ غټ او د سماتی ته فلا تستقبلوا القبلتان، تاسو مخ مکوئ قبله ته، ان قبله ته مخ مګرځوئ بغایت په غټ او د سماتی سره ولا بول او نو پوړو کې او د سماتی سره ولا تستدبروها او مشا کوي قبله ته په غټ او د سماتی پوړو کې ولکن شرقوا وغربوا، لیکن مشرق او مغرب طرف ته کېنئ. شرق او غرب معنی توجهوا الى جهه المشرق والمغرب، تاسو چې د کېنئ جهت ته مشرق او جهت ته مغرب ته. خدا خطاب چې مدینه منوره والا وته ځکه دا هغه قبله چې شمال او جنوب طرف ته وانه هغه بچی دی مشرق او مغرب طرف ته کینی او نور چې څومره خلک دي هغه بچی دی شمال او جنوب طرف ته کینی، مشرق او مغرب ته باندې کینی. قال ابو ایوب الانصاری رضی الله عنه فرمای فقدمنا الشام ومن رالو شام ته فوجدنا مراحیزا، نو موږ مندکله د پلشونه قد بنیت مستقبل القبله چې یقینا دا جوړ کړی شوي طرف ته قبله ته فننحرف عنها، نو موږ به چې او لیدلو دی نه ونستغفر الله د الله نه بخښنه وغوښتله، یعنې دام چې دی د قبلې نه واړول او قبله چې کوم طرف ته و د هغې نه د نور طرفونو ته کړه او د الله نه استغفار وغوښتو چې الله هم پرې ونیسي. وفي الباب عن عبد الله بن الحارث ومعقل بن ابي الهيثم ويقال معقل بن ابي معقل ابن ابي معقل وابي امامه وابي هريره وسهل بن حنيف، دې صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم نن په دې باب کې چې احادیث ثابت. قال ابو عیسی امام ترمذی رحمه الله فرمای حدیث ابي ایوب، حدیث ابو ایوب الانصاری رضی الله عنه احسن شيء في هذا الباب، هغه چې د احسن او ډېر ښایسته شی په دې باب کې کوم چې ذکر شو و اصح ډېر صحیح دی. و ابو ایوب او ابو ایوب رضی الله عنه چې د اسم کنیه ده اسمه خالد بن زید، د نوم په چې د خالد بن زید دی. و زهری او زهری چې په حدیث راوي اسمه محمد بن مسلم، د نوم چې محمد بن مسلم، محمد زید مسلم او مسلم زید عبد الله او عبید الله زید شهاب چې دغه زهری ته منسوب دی. وکنیته ابو بکر او د کنیه چې ده ابو بکر دی. قال ابو الولید المکی، ابو ولید المکی فرمای قال ابو عبد الله الشافعي چې ابو عبد الله الشافعي ویل دي انما معنى قول النبي صلى الله عليه وسلم چې یقینا معنا د نبی صلی الله علیه وسلم د قول چې لا تستقبلوا القبلة بغایت ولا بول ولا تستدبروها، چې تاسو مخ مګرځوئ قبلې ته په غټ او د سمادي سره نه په وړو کې سره نه متشاکوئ. انما هذا في الفيافي، یقینا دا په صحراګانو کې ده. فاما في الكنف المبنيه له، هر چې هغه باترومونه دي او پلشونه چې جوړ شوي دي قضای حاجت لپاره نو رخصت په ای استقبلها، وي پای کې رخصت دی چې انسان پای کې چې مخ ته وګرځي شاو ته ونه ګرځي. وهكذا قال اسحاق، دغه رنګ اسحاق رحم الله ویلي. وقال احمد بن حنبل، امام احمد بن حنبل رحم الله فرمای انما الرخصه من النبي صلى الله عليه وسلم، چې یقینا رخصت د نبی صلی الله علیه وسلم نه په استدبار القبلة بغایت او بول، په استدبار د چا کې دی د قبله کې د پوړو وغړ او د سمادي سیا پوړو کې سنه د نبی صلی الله علیه وسلم نه چې رخصت راغله په دې کې چې انسان وته شا وګرځي
او مخ ته نه ګرځي. فاما استقبال القبله هر چې مخ کول قبله ته فلا يستقبلها نو انسان ته نه مخ کوي كانه لم ير في الصحراء ولا في الكنيف اي يستقبلها. گویا کې د امام احمد بن حنبل رحم الله رای دار چې انسان په صحراګانو کې او نه په باترومونو کې چې د قبله ته مخ کوي نه بلکې شاکې بوته او مخ کوي بوته نه د مذهب شو. باو ما جاء في الرخصه في ذلك باو ما جاء من الرخصه في ذلك بعد بیان د هغه احادیثو کې او د هغه څه کې چې راغلي دي د رخصت په دې مسله کې چې یعنی انسان چې د رخصت چې هغه قبله ته مخ کې ورته شاکي دې کې چې اوس حدیث راوړي. حدثنا محمد بن بشار و محمد بن المثنى. امام ترمذی رحمه الله فرمایي چې من ته حدیث بیان کړی دی محمد بن بشار او محمد بن المثنى. قال ذا دواله روات فرمایي راویان فرمایي حدثنا من ته حدیث بیان کړی دی وهب بن جرير هغه فرمایي چې من ته حدیث بیان کړی دی حدثنا ابي بما ته حدیث بیان کړی دی خپل پلار عن محمد بن اسحاق هغه د محمد بن اسحاق نه روایت کی عن ابان بن صالح هغه د ابان بن ابي صالح نه عن مجاهد هغه د امام مجاهد رحمه الله نه عن جابر بن عبد الله هغه د جابر ابن عبد الله رضی الله عنه روایت کی. قال هغه فرمایي جابر رضی الله عنه نه النبي صلى الله عليه وسلم چې منع کړی نبی صلی الله عليه وسلم ان نستقبل القبلة ببول د دینه منع کړی چې منګه مخ کو قبله ته په وړو او د اسماء سره په بول. فرأيته وما ولد النبي صلى الله عليه وسلم قبل ان يقبض بعام يستقبلها وما نبی صلی الله علیه وسلم ولد مخکې د دینه چې قبض کړی شو قبل ان يقبض مخکې د قبض کېدلو مخکې د دینه چې قبض کړی شي بعام یو کال یعنی د وفات نه او د قبض کېدلو نه یو کال مخکې می ولد يستقبلها چې نبی صلی الله علیه وسلم قبله ته شریف مخ کړي. وفي الباب او په باب کې عن ابي قتاده وعائشه وعمار د ابو قتاده رضی الله عنه او د عائشه رضی الله عنها او د عمار نه چې روایت شته. قال ابو عيسى امام ترمذی رحمه الله فرمایي حدیث جابر فی هذا الباب حدیث ته جابر رضی الله عنه په دې باب کې حدیث حسن غریب حدیث چې حسن دی غریب دی. وقد روى هذا الحديث ابن لهيعة او روایت کړی دی دا حدیث ابن لهيعة رحمه الله عن ابي الزبير عبد الله بن ابو الزبير رضی الله عنه عن جابر اگر جابر رضی الله عنه عن ابي قتاده اگر ابو قتاده رضی الله عنه انه ابو قتاده فرمایي چې یقینا د ابو قتاده رضی الله عنه ان نبی ول نبی صلی الله علیه وسلم یبول چې بوله کول مستقبل القبلة مخکون کې قبله طرف ته. اخبرنا بذلك قتيبة من خبر کله په دې سره چې د قتيبه رحمه الله. قال فرمای اخبرنا ابن لهيعة من خبر کله په دې سره ابن لهيعة رحمه الله. وحديث جابر او حديث جابر رضی الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نبی رسول اصح من حديث ابن لهيعة دا صحیح د حدیث د ابن لهيعة وابن لهيعة ضعيف عند اهل الحديث او ابن لهيعة رحمه الله ضعیف ته پنځ د اهل حدیث علماء باندې. ضعفه يحيى بن سعيد القطان ضعفه ضعیف کړه د ابن لهيعة رحمه الله لرا يحيى بن سعيد القطان وغيره يحيى بن سعيد القطان او نور علماء. خو لیکن په دې کې خبره شته یو پنځو کسانو چې روایتو کې به روایت چې ضعیف نه او نور روایتونه چې دا روایت کړي به روایت ضعیف دي. حدثنا حناد حدثنا عبدة عن عبيد الله بن عمر. امام ترمذی رحمه الله فرمایي چې من ته حدیث بیان کړی دی حناد هغه فرمایي چې من ته حدیث بیان کړی دی عبده هغه عبید الله ابن عمر روایت کوي عن محمد ابن يحيى هغه د محمد ابن يحيى ابن حبان روایت کوي عن عمه واسع ابن حبان هغه د خپل تن روایت کوي چې واسع ابن حبان دی. عن ابن عمر هغه د عبد الله ابن عمر رضی الله عنه روایت کوي قال فرمایي رقيت يوما وذ اخترم يورز على بيت حفصه فقول حفصه رضي الله تعالى عنها حفصه رضی الله عنها در عبد الله ابن عمر رضی الله عنه خوروا. وی فرأيت النبي وما ولد النبي صلى الله عليه وسلم على حاجت بخپل قضاء حاجت باندې مستقبل الشام چې هغه مخکون کې شام طرف ته مستقبل الكعبه او شاکل و کعبه ته. هذا حديث حسن صحیح. دی حدیث ته امام ترمذی رحمه الله حسن صحیح ویل مخکې موږ خبره ذکر کړله. نو دا اتم مذاهب په دې کې ذکر شو دی وجنه کې امام ترمذی رحمه الله دوه بابونه راوړه او آثار پکې مختلف راغلي روایت مختلف راغلي دی وجنه کې انصار د علماء مختلف راغلي دي. امنګ دغه مختصر غونډه تشریح ذکر کړله چې اتم مذاهب دی کې به داغي دلایل چې په نورو کتابونو کې اتراش کېدلی شي. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت